سلام مینه او درنښت مې ومنئ د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل سادات یم او تاسو فعلا د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تېره درس کې موږ تاسې د DHCP سنوپینګ په هکله غږېدلي وو. ویلي مو چې د دې مین هدف څه دی. نن یو ځل بیا د سکیورټي مربوط په ډېره مهمه موضوع باندې بحث کوو چې هغه عبارت دی له پورټ سکیورټي. دا چې پورټ سکیورټي څه شی دی او د دې نه مین هدف څه دی او د دې نور ډیټیل څه دي په دې لیکچر کې به یې ولولو. پورټ سکیورټي مخکې له دې نه چې موږ تاسې لیکچر ته ورځو او لیکچر سټارټ کوو، کاینډلي زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک وکړئ او همدارنګه کوم نظر او پیشنهاد چې تاسو دغه لیکچر او یا د کورس په هکله لرئ کولی شئ په کامنټ کې راته پرېږدئ. راځو پورټ سکیورټي څه شی دی؟ پورټ سکیورټي is a security features of Cisco switches. پورټ سکیورټي د Cisco switches د سکیورټي یو څه شی دی، فیچر دی. It allows you to control which source MAC address or MAC addresses are allowed to enter the switch port. دا ته اجازه درکوي یا ته الو کوي چې کوم سورس MAC address یا MAC addressونه الو شي یو سویچ پورټ ته. صحیح ده؟ مطلب کوم یو سورس MAC address باید چې د سویچ پورټ ته الو شي او کوم یو الو نشي. د پورټ سکیورټي نه دا ادب. If unauthorized source MAC address enters the port, an action will be taken. که چیرته یو غیر پیژندل شوی سورس MAC address پورټ ته داخل شي نو یو عمل به څنګه شي واقع شي. هغه عمل به the default action is to place the interface an error disable state. ډیفالت اکشن چې دی هغه موږ سره دغه انټرفیس به چیرته لاړ شي، ایرر ډیسیبل سټیټ له به لاړ شي. ګوره د پورټ سکیورټي نه څه شی دی؟ پورټ سکیورټي موږ په د یو سویچ په یو پورټ باندې لګو او ورته وایو چې دغه انټرفیس باندې د دغه میک ادرس یا دغه مربوطه ډیوایس څنګه وي، الو وي. که چیرته نور یا unauthorized سورس میک ادرس راغله او په پورټ باندې داخل شو، دا څنګه کړه؟ ایرر ډیسیبل سټیټ لوځه. بای ډیفالت دا ایرر ډیسیبل سټیټ لذي. د دې نور سټیټونه شته خو په راتلونکي سلایډونو کې درته لولم. ګورئ لاندې ډیاګرام ته ګورئ. PC1 MAC address A.A.A، PC2 MAC address B.B.B.B. د سویچ 1 پورټ چې سره چې کنیکټډ PC دی هغه ګیګا ایترنیټ 0/1 دی. صحیح ده؟ او اډمنسټریټر داس چلو کو چې په ګیګا ایترنیټ 0/1 باندې پورټ سکیورټي فعال کړه. صحیح ده؟ په دې باندې چې شی وکړو پورټ سکیورټي فعال کړه. we only allow source MAC address A.A.A to enter ګیګا ایترنیټ 0/1 interface. اډمنسټریټر داس چلو کو چې په دې انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 باندې پورټ سکیورټي فعال کړه. ویل چې یوازې A.A.A PC چې دی یا د مایک ادرس ته دا کولی شي چې دغه انټرفیس یا دا پورټ استعمال کړي. صحیح ده؟ داسې PC1 دی ته هغه ټریفیک ولیږل، دا لاړه R1 ته. صحیح ده؟ نو دې باندې پورټ سکیورټي فعاله شوه. خو داسې چلو شو چې په همدغه انټرفیس باندې یو بدل unauthorized source MAC address څنګه شو مطلب ورته فارورډ شي او سره کانیکټ شو. په هر حال مطلب PC2 سره کانیکټ شو. اوس څنګه کېږي؟ PC2 غواړي له R1 سره کمیونیکیشن وکړي، خو څه کېږي؟ دا R1 سره کمیونیکیشن کوي کله چې دغه ټریفیک ګیګا ایترنیټ 0/1 ته ورسېده. دغه ګیګا ایترنیټ 0/1 کوم پورټ چې دی دلته دغه میک ادرس چک کوي چې دا زما د پورټ سکیورټي سره الو دی که نه. نو که چیرته الو نه دا څنګه کوي؟ ایرر ګیګا ایترنیټ 0/1 کوم پورټ چې دی ډایرکټ شي لذي، ایرر ډیسیبل پورټ لذي، ایرر ډیسیبل سټیټ لذي. ورته وایي چې دا نه دی الو، تا ته اجازه نشته تر څو د خوالاټي ځکه د ما پورټ سکیورټي لګولې ده. صحیح ده؟ اوس راغی بیرته مونږه دغه PC2 دغه کوم لینک چې دی دا باید تاسو دیزي کې څنګه ډسکنیکټ کړئ. که څه هم ما پرېښی دی خو دا باید تیزي نه تاسو بیا لرې کړئ. که چېرته غواړئ خپل هغه مغه پوخانه PC1 سره کانیکټ کړئ. صحیح ده؟ دا هغه PC1 راغی او له دې سویچ 1 سره یې بیرته خپل ځان کانیکټ کړه. صحیح ده؟ او ځان یې کانیکټ کړه خو دلته به څه کېږي؟ که چېرته دغه PC1 سویچ ته ټریفیک فارورډ کوي
نو دلته به ټریفک نه فارورډ کیږي ځکه دا ایر ډیسیبل حالت لته دی. نو دلته به تاسو بیرته یو دوه کمانډونه پریس کړئ چې شټ ډاون او نو شټ ډاون. په دې دوه کمانډونو په ترو باندې مخکې مې تاسو ته لوستي دي په سویچینګ کې دا به ډایرکټ شي لاړ شي بیرته به اپ حالات لاړ شي ورزونو ټولو چې شي ده port security. When you enable port security on an interface with the default setting, one MAC address is allowed. کله چې تاسو by default setting مطلب یوازې port security دی په لکه نور کوم کمانډونه دی پریس نکړه نو په دې صورت کې یو MAC address څنګه دی دغه کې allow دی. You can configure the allowed MAC address manually. ته کولای شي چې دغه MAC address manual هم څنګه کړی کنفیګر کړی پرته لدینه چې ډایرکټ default setting وکړي manual هم ته کولای شي چې دغه MAC address a.a.a کولای شي چې په port security کې څنګه کړي manual دا کنفیګر کړئ ته ورته وي چې دغه MAC address له اجازه ورکوه. If you don't configure it manually, the switch will allow the first source MAC address that enter the interface. اوس دغه manual configuration ګټه دا که چیرته ته manual configuration ونه کړې نو دلته به په دې پورټ باندې به هغه انټرفیس هغه MAC address الوي مطلب هغه MAC address به په اجازه وي چې دغه پورټ د سویچ پورټ استعمال کړي کوم چې لومړی را رسیدلی که تیر چیرته manual configuration وکړي نو هماغه یو مطلب manual MAC address ورته اډ کړي هماغه یو MAC address به څنګه وي الوي. You can change maximum number of MAC addresses allowed. ته کولای شي دلته مونږ فرض کړن a.a.a یو MAC address ورکو ته کولای شي چې د یو کمانډ په تر باندې چې به مونږ لولو switch port security maximum مطلب 3412 دومره دغه کمانډ په تر باندې به مونږ کولای شو چې زیات MAC addressونه مطلب په یو پورټ باندې زیات MAC addressونه الو کړو لکه لاندې تاسو وګورئ پون 1 دی او بل پی سی 1 دی. پون 1 چې دغه کې د نت 0/1 باندې الو دی R1 ته ټرافیک فارورډ ک امدارنګ دا بل مالو دی چې شی وک R1 ته ټرافیک څنګه کو فارورډ کو نو دې کې موږ مینوال کنفیګریشن کړی دی ورته ویلې مې د پورټ سکیورټي الو کړه MAC addressونه ته میکسیمم 2 MAC addressونه چې یو CC او بل AA صحیح ده نو په موږ ورته ویل چې په دې پورټ باندې 2 MAC addresses یا 2 PC 2 devices الو کړه چې یو پون دی دلته موږ سره او بل څه شی دی موږ سره هغه کمپیوټر دی. ښه وایلیشن موډز راځو د پورټ سکیورټي کې ځینې موډز دي چې په دې باندې موږ تاسو غږیږو یو مو الریډي لوسته د درې دانی دي. There are 3 different violation modes that determine what the switch will do if unauthorized frame enter an interface configured with the port security. دلته په port security کې موږ سره درې موډونه دي. په هغه صورت کې کله چې یو unauthorized frame راشي او په هغه پورټ باندې ساين ان شي کله چې په هغه باندې port security څنګه وي کنفیګر شوی وي نو په دې صورت کې موږ سره د وایلیشن موډز درې دانې دي. اول شټ ډاون موډ دی. شټ ډاون موډ تاسو ته ما مخکې ویل دي کوم چې ایرر ډیسیبل حالت لته shut down the port by putting it on error disable state. شټ ډاون موډ موږ سره هغه دی کله چې یو unauthorized frame راشي او هغه سره کنیکټ شي یا هغه سره اړیکه ونیسي نو دا ډایرکټ ایرر ډیسیبل سټیټ لذي صحیح ده دا مول ولسول sends as a flag in end or SNMP message when disabled. دا چې دی په ریل ډیوایسز کې په پیکټ ریسر کې نه د نخکاری صحیح ده کله چې دغه ایرر ډیسیبل سټیټ لاړ شي د کې فلاګ میسج یا SNMP میسج څنګه کیږي جنریټ کیږي او set the violation counter to 1. دغه violation counter څه کیږي 1 ته چینج کیږي صحیح ده violation په خپل بندولو ته وای او sets the violation counter to 1 مطلب یو ځل په دغه انټرفیس باندې چې شوی دی خواري شوی ده او unauthorized access څنګه شوی دی unauthorized فریم راغلی دی په دې باندې خواري کړه چې زه هم باید څنګه کړم ځان کنیکټ کړم خو هغه شټ ډاون موډ لته دی. بل چې د موږ سره هغه ریسټریکټ دی. ریسټریکټ موډ switch discard traffic from unauthorized MAC addresses.
سویچ په دې کې څه شی کوي دې کې سویچ چې دی هلته شټ ډاون ایرر ډیسیبل کې په شټ ډاون کې ایرر ډیسیبل شته ته دلته شی کوي دا سویچ چې دی په دغه پورټ باندې دغه فریم چې راځي دا ټریفیک فرام ان اتورایزډ میک ادرس څنګه کوي دا ډیسکارډ کوي کوم چې ټریفیک راځي د ان اتورایزډ میک ادرس نه دا ډایرکټ ډیسکارډ کوي بل دا انټرفیس ریمین اکټیو انټرفیس چې دی اکټیو پاتې کیږي ګورئ شټ ډاون کې چې دی کله چې یو پورټ شټ ډاون هغه دغه لیټ هغه یې سوري خو په ریسټریکټ کمانډ چې موږ تاسو کله ورکړو صحیح ده دا موډ دی دا به انشاءالله په پیکټ ریسټ کې لولو کله چې مو ریسټریکټ کمانډ ولا ورکړو نو د انټرفیس اکټیو وي مطلب شین وي خو ناٹ ډیسیبل وي کار نه کوي sends a slag in SNMP alert when unauthorized MAC address is detected. دا په ریل ډیوایسز کې دغه هغه ته اډمنسټریټر ته د سلاګ میسج ښایي چې یو unauthorized کس چې دی د پورټ ته څنګه شو داخل شو ته مهرباني وکړه او څه وکړه اجرات ترسره کړه violation counter increases by 1 for each unauthorized frame دغه وایلیشن کاونټر چې دی دا یو 1 by 1 څنګه کیږي زیاتیږي هر کله چې یو ان اتورایزډ فریم په دغه پورټ باندې راشي او ځان کنیکټ کوي نو دا ډایرکټ وایلیشن نیون کیږي چې بل راشي وایلیشن یې ټو کیږي بل راشي 3 نو هر یو راتګ سره د دې دغه وایلیشن کاونټر چې د کوم یو دا څنګه کیږي زیاتیږي بل چې د موږ سره پروټیکټ موډ دی د سویچ ډیسکارډ ټریفیک فرام ان اتورایزډ میک ادرس دې کې هم سویچ شي کوي دغه ان اتورایزډ میک ادرس نه چې کوم ټریفیک راځي دا ډیسکارډ کوي شټ ډاون نه دا هم نزي انټرفیس از ناٹ ډیسیبل په دې کې انټرفیس څه وي ډیسیبل نه وي او it does not generate slag in SNMP message for unauthorized traffic په دې کې چې کوي دغه پروټیکټ موډ کې SNMP او slag message unauthorized traffic چې راځي او پورټ باندې داخليږي د slag او SNMP message څنګه کیږي نه فارورډ کیږي it does not increment the violation counter او په دې کې د violation counter هم increment کېدلای نشي زیرو باندې به د violation counter به په کوم حالت کې وي تل په زیرو وي خداو د وایلیشن ورډز اوس راځو سټیکی سکیور میک ادرس پاک لګاږي چې دا موږ سره څه ده سټیکی سکیور میک ادرس یا سټیکی میک ادرس سټیکی سکیور میک ادرس learning can be enabled with the following command دا sticky secure MAC address په لاندې command په تر باندې کول شي چې موږ څنګه کړو لرن کړو global configuration config mode کې لیکو چې switch port security MAC address sticky صحیح ده او اصل کې راځو ولو چې دا sticky secure MAC address څه شته وي sticky مطلب څه شته دا نه ګوره موږ ولوستل مخکې چې منوال یا سټیټیکلی موږ کولی شو چې یو میک ادرس ورته شو کړو چې څه شی وکړه دغه میک ادرس په دې پورټ باندې الو کړه بل ډاینامیکلی پرته له دې نه چې موږ تاسې هغه وکړو یو میک ادرس ورته شو کړو موږ ته ډاینامیکلی هماغه کوم چې لومړی ورسېده میک ادرس هماغې ځان سره ډاینامیکلی رن کول بل چې دی سټیکی دی سټیکی هم ډاینامیکلی تا ورته دی اتومات یو میک ادرس څنګه کوي لرن کوي صحیح ده خو په دې کې خو څه شی دی دا چې دی ډېر انتهایی مهم دی ځکه ولې مهم دی وسیل ولو صحیح ده مخکې به ډېر نه ځو when enable dynamic learn secure MAC address will be added to the running config like this وای چې دغه ډاینامیک لرن شوی چې کوم میک ادرس ته یا د سټیکی میک ادرس یا سکیور میک ادرس چې دی دا به رننګ کنفیګ د په دې شکل باندې اډ کېدلی شي چې سویچ پورټ سکیورټي میک ادرس سټیکی او بیا میک ادرس صحیح ده مطلب بیا د هماغه اړوند میک ادرس صحیح ده نو د دې هدف ته دا دی چې دا مونږ کولی شو چې مونږ دایمي دغه میک ادرس د دې پورټ لپاره څنګه کړو وساتو د سټیکی میک ادرس دنده دا ده ګوره د مخکې د کوم چې منوال او همدارنګه ډاینامیکلی چې په نورو کې ما تاسو نه مخکې یادونه وکړه هغې کنفیګر کوو هغې کې چې کله سویچ ریبوټ شي یا مطلب ریسټارټ شي هغه میک ادرس یې د پورټ نه څنګه کېږي او میک ادرس ټیبل نه د سویچ هغه څنګه کېږي لرې کېږي ډیلیټ کېږي خو سټیکی سکیور میک ادرس چې کله موږ فعاله کړو او دا موږ په رایټ میموري کمانډ سره سیو کړو که چیرته
دغه څه ورته وایي دغه میک ادرس سویچ چې دی ریسټارټ هم شي دغه خپل معلومات څنګه کوي په سټیکي سکیور میک ادرس کمانډ چې موږ په انیبل کړی دا معلومات ځان سره ساتي. The sticky secure MAC address will never age out. دا به بیخي څنګه وشي age out مطلب دا به خپل عمر له لاسه ورنه کړي او expire ونه شي. You need to save the running config to the start of config to make them truly permanent or else they will not be kept if the switch restart. نو دغه یادونه مې تاسو ته مخکې وکړه چې سټیکي میک ادرس که چېرې درته غواړې چې دغه سټیکي دغه میک ادرس د سویچ له مایند نه ونوځي نو کولی شي چې دا د رایټ میموري کمانډ په تر باندې سټارټ اف کنفیګ ته څنګه کوي سیو کړئ. نو ډیره مننه چې زموږ ویډیو مو تر دې ځایه تعقیب کړه. کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ او کمنټ پرې پرېږدئ او همدارنګه ویډیو له اړوند پښتنو ورونو او خویندو سره شیر کړئ. نو دا اوس موږ ستاسې د نن ورځې د پورټ سکیورټي اړوند معلومات چې ما عادل صدت تاسو ته وړاندې کړه. په راتلونکي بل لیکچر کې به چې د پورټ سکیورټي پریکټیکل لاب به وي په هغې کې چې زه له تاسو سره حاضرېږم تر هغې مې په لایزال لاب سپارم. په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ. الله حافظ.